په سپین مخ دی چې خوارېږي نقاب بل بل، په سپین مخ دی چې خوارېږي نقاب بل بل، ځکه زړه مې کړي نظر ته خطاب بل بل، ځکه زړه مې کړي نظر ته خطاب بل بل، ستا د حسن فلسفې ته زه حیران یم، ستا د حسن فلسفې ته زه حیران یم، زړه نظر مې سره وای ځواب بل بل، زړه نظر مې سره وای ځواب بل بل، د بلبل او د بورا یوه مشوره نه وي، د بلبل او بورا یوه مشوره نه وي، ډوبوي د دواړو زړونه ګرداب بل بل، ډوبوي د دواړو زړونه ګرداب بل بل، پلار د زوی په ګناه ژاړي په دنیا کې، پلار د زوی په ګناه ژاړي په دنیا کې، په محشر کې وي غذاب او ثواب بل بل، په محشر کې وي ثواب او غذاب بل بل، په چا غم په چا خوښۍ وي په دنیا کې، په چا غم په چا خوښۍ وي په دنیا کې، جوړوي به خدای هر چا ته اسباب بل بل، جوړوي به خدای هر چا ته اسباب بل بل، دستا حسن له حجاب شکایت کړي، دستا حسن له حجاب بل شکایت کړي، لکه ښکاری په آسمان کې صحاب بل بل، لکه ښکاری په آسمان کې صحاب بل بل، نن ورځ نه ده د پرون غوندې جانانه، نن ورځ نه ده د پرون غوندې جانانه، شي د هرې شپې او ورځې حساب بل بل، شي د هرې شپې او ورځې حساب بل بل، فرق د شپې ورځې رڼا کې خامخا وي، فرق د شپې ورځې مقدار کې خامخا وي، کار کوي د غم احتاب او افتاب بل بل، کار کوي د غم احتاب او افتاب بل بل، نن حرام او حلال ګډ خوري ابراهیما، نن حرام او حلال ګډ خوري ابراهیما، په محشر وي د هر چا اختصاب بل بل، په محشر وي د هر چا اختصاب بل بل.